الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بترجمير تفسير بدرس كي منغا في سورة سبع كي لقياو أو في سورة سبع كي منغا سوار لسم نمبر آية ترسي دلو دا خبر من كليو چي لدي سورة غطة موضوع اغه دا چې د الله سبحانه وتعالی د نعمتونو شکر باید کې د شان د مشرکانو په شرک باندې رد او اخرت ثابتول او د جهنميانو حال دا به الله سبحانه وتعالی بیانې په دې اخرنی درې څلور آیتونو کې د داود علیه السلام او د سلیمان علیه السلام تذکره وشوه چې دغې تفصیل موږ هلته کړی او دغې دې دپاره راوړه چې دوی له الله نعمتونه ورکړي وو او الله ورته دا ویلي وو چې شکر به دا کوي نو د الله شکر ګزار بندګانو د دې نعمتونو شکر یې ادا کړی دی. اوس به الله سبحانه وتعالی د یو قوم واقعه هغه بیانوي چې وګوره دوی ناشکري کړې وه نو ما ورسره سي چل کړی وو. سلیمان او داود علیه السلام هغو شکر ادا کړی و خو کومو چې ناشکري کړې وه د هغوی څه حال دی الله هغه بیانوي. پنځلسم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لقد كان لسبأ في مسكنهم آية يقينا ود سبا ولد بارا بكور داوي كي نخاد توحيد لقد كان لسبأ لسبأ تريد يقوم او دي بيمن كي وسيدو او دي يمن دا باچايان او بالقس چې کوم دغې واقع د سلیمان علیه السلام سره راغلی وه دا ټول د دغه قوم دي او دا یو سړی و چې د هغه نوم سبا و او هغه له الله لس زامن ورکړي و په دې لسو زامنو کې د شپږو نه غټ غټ قومونه پیدا شوي دي. نو د عربو دا غټ غټ قومونه او خاندانونه د دې رجوع هم دې سړي ته کیږي چې دغه نوم سبا دی د هغه په بچو کې بیا دا غټ قومونه جوړ شو د عربو ده او د دوی ځای چې و هغه یمن و. الله سبحانه وتعالی وایي چې د دوی په دې کورونو کې هم د دوی لپاره نښه د توحید وه چې له کوم څه چې دوی له الله ورکړي دي نو دا کار هم صرف د الله دی بل څوک یې نه شي ورکولی د پراخه نعمتونه. الله سوي جنتان عن يمين وشمال دو باغون ود خي طرف ود قس طرف نا دمر خسته زور الله ور کړو چې هر طرف ته باغون ک خي طرف او ک گئی خي طرف او ک قس طرف قولوا من رزق ربكم خريد رزق درب استاسنا واشكروا له او شكروا با سيدا غير دوتوي چنه متونه خدير دي خو شكر به وباسي پاکي صفا وبا غوته ملاوي دي قسم قسم ميوي غوته ملاوي دي بلکه په تاریخ کې دي سرازي چې چا به ميوي شو کولی نو هغه به په یو باغ کې روان شو او دا ټوکری به په سر باندې کېښود نو دا میوې اوبه کې خپله راولېدې. داسې ناشنا باغونه الله سبحانه وتعالی هغوی له ورکړي و پای کې خوږې خوږې اوبه وي د غرونو په دې منځ کې به دا اوبه را روانې وي هغو به کې یو ډیم جوړ کړو هلته چې له دې نه فایده اخلو او دغه ځای کې دا اوبه را جمع کړې. الله سبحانه وتعالی سوي بلدة طيبة استاسو دفار مزدار خارده ورب غفور ورب بخون كده چه چه سر دادو نعمتونه نو مزدار خار خکولی نعمتونه او رب چه ده غب بخانه کون كده
نو داغه د دین نه مخ ماړوي داغه د نعمتونو نه شکري مې کوي او کبه دې نم څه کمې زیاتې کی ناغه بدل الله بخیزه کی چې مهربانه بچا لري خو هغه دې خبرو ته ونه کتو په دې نعمتونو کې مس شو مس او دا غالبا طریقه ده د انسانانو چې کله دوی ته مال او نعمتونه ډیر شي نو بیا پکې مستي ډیره راځي خپل حال ته هیر شي خپل غریبي هغه خپل کمزورتیا خپل اصل ته هیر شي چې دې سی شي دی او دې سی شي او مخکې او غرب ته هیر شي چې چا پیلا احسانات کړي نو بیا صرف دغې ته سوچ شي خپل ځان ته چې زه او زه دا مستي ده چې بلي اکثر انسانانو کې راځي او دا خبر الله په قرآن کې کړی چې د مال د لاسه په انسان کې سرکشي او مستی دا پکې راځي دوی دې ته سوچ ورکړو چې دا دوه ښایسته باغونه او دا اوبه او دا مېوې خو یو رب راکړي په کار ده چې د هغه رب بندګي وکړو د هغه نعمتونو کې لاړو لاړو یا رب ته مې هېر شو دین ته مې هېر شو هر څه ته هېر شو او بندگی د غیر الله به کوله کله سپومۍ ته کله نور ته هغو ته سجدې لګوي لکه هدهد ملا چرګک چې کله ورک شو د سلیمان علیه السلام د لښکر نه نو هغوی د کوم ځي کې د که راغی زه به ورته سخته سزا ورکړو چې کله واپس راغی نو څه ووي وجئتک من سبأ بنبأ یقین ما یو خبر را وړی دی د سبا خار نه یقیني خبر دی وی سلیمان علیه السلام ته دا وی هغه څه خبر دی انی وجدت امرأة تملکهم یو خبر خدای ری چې په هغو باندې مشر چې د قوم باندې مشر وي هغه ښځه وه و اوتیت من کل شی الله له هر قسم زور او نعمتونه ورکړي ولها عرش عظیم او دغه غټ تخت د خزی د بچی غټ تخت دی مرز په کیدا دی وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله هدهد چې دی نو سلیمان علیه السلام ته وی چې هغه خزه او قوم دغه هغوی سجدې لګی نور ته د الله نه علاوه دا د دوی مرض و چې بده کفر او په شرک کې اخته وره الله څه وایي فاعرضوا نو مخ واړو هغوی د الله دې خبرو نه مخ واړو شکر ادا نه کړو فارسلنا عليهم سيل العرم بس راولیږو موږ په هغوی باندې سیلاب د بند تړلی شوي کم بند چې تړلی شوی وو چې هغوی پکې اوبه راجمع کړې وي چې ډیم ورته ویلی کېږي الله وایي موږ به هغه راخلاص کړو او دغه اوبه په دوی باندې راړي او داسې ویل کېږي چې دوی ته الله دیارلس پیغمبران لېږلي وو دیارلس پیغمبران د هغې باوجود هم دوی چې دی نو ناشکري د الله سبحانه وتعالی کړې وه او د هغه دین ته یې غاړه نه وای ښودې الله سبحانه وتعالی په دوی باندې دا ډیم دغه بند راکولاو کړو او په دې کې ورته الله سبحانه وتعالی په روایتونو کې راځي چې په دې کې ورته الله منګکان پیدا کړو هغه اوبه ورته خراب کړې هر څه ورته ګډوډ کړو د اوبو ته الله خراب کړی د هر څه ته خراب کړو بیا پې د اوبه را کولا وکړې چې کله پې د اوبه را کولا وکړې د اوبه لاړې په دې دو باغونو باندې او په دې فصلونو او په دې میوو باندې او د هر څه الله سبحانه وتعالی ختم کړو نو ځکه الله څه وایي وبدلناهم بجنتيهم جنتين او په بدل کې ورکړو موږ هغوی ته په بدل د دو باغونو د دوی کې دو باغونه نور دو باغونه هغه شته خو ختم شو باقي چې کوم پاتې شو دو باغونه دي خو دا څنګه دي ذواتی اکل خمت دو نور باغونه چې خاوندان د میوو بدخوندو پای کې میوې پاتې وي خو بدخوند میوې وأثل أو غزان وشيء من سدر قليل أو ما مولشان دبير وني لقي لقي دبير وني بكي باتي شو غزان بكيو أو بدخون دميوي وتا الله بري خودي ولي بالله سبحانه وتعالى عذاب راوستو ذلك جزيناهم بما كفروا دا سزا ورکړه موږ هغوی ته په سبب د هغې چې کفر کړی و هغوی وهل نجازي الا الکفور او موږ سزا نه ورکوو موږ
او منگا سزا نور کو مگر دیر نا شکرت چی سوک نا شکری کئی اللہ سبحانه وتعالی وغوی لمنگ دیس سزا ورکو دا دوی دا قوم چی کمو دا طول تس نش لکه اوس و خزرج کم چی پا مدینه کیو دار دا غزین را غلی کلا چی با دوی باید عذاب را غلی و دا هر سی ختم شو اگو تی مدینه تلارو غسان قبیله دا غد قوم دوی تی شام تلارو او در جنسی تی عمان تلارو او خوزع قبیله والا تی تیهام تلارو او دا طول لارو تس نشو دا طول هر سر دید اللہ سوگوشو چی اللہ سبحانه وتعالی دی نعمتونو نشکری وکڑا بدی من ما بدی مخ که روزی که خبر کرده و چه دا اللہ سبحانه وتعالی نعمتون شکر ادا کول پورا بیان پی من کرده و دا خبر من کرده و چه دا اللہ سبحانه وتعالی ناشکری کول دا دی دلاس نعمتون ختمی گی دا دی دلاس امن ختمی گی او اگر مثال پی من ذکر کو کم چه اللہ ذکر کرده پس سورت النحل که پس اللہ سمن سپاره که دی و کلی مثال اللہ بیان کرده کانت آمینه مطمئنه خامن و خیطمینه هر طرف نے پر آخری ذکر روانو فکفرت بانعم اللہ اللہ دنے متونونا شکری اکڑا فاذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف اللہ پی یر راوستا او الوگہ پی راوستا دقشن اللہ سبحانہ وتعالی دا قوم ختم کو او طول لارو گڑ ورشو بل نعمت اللہ سبحانہ وتعالی دویل داور کڑے ہو چی امن و عافیتو او سفر چی کم دا دویو لگ مسافہ ورستا چھ لگ سپر بے اوکو کی رہے برا ہے بے چھ بے لگ سپر اوکو کی رہے برا ہے دمی و نعمت یعنی آمن و آمان دے حرزی کی خلق اسی وہ سپر بانی بہو تو لے ریزی تبت لکھو بمنز کو بمخ ادا کی لے راتلو بمنز کو بمخ کی لے راتلو دیش شڑے علاقے وہ بگی نرات لے بدوی کی تکبر را گئے تکبر را گئے دا خبری بے کولی دے وہ بسر جبنیس بڑوی سپر خواہ مزکی چی سڑے پشڑو میدانونو زنگلاتو او بخطرناکو کندو بانی تیری گی سپر خود آگا مزکی لازمون دا سی سپری دیو کیلی نوزو بلتا ورنن نوزو لاغی نوزو بلتا ورنن نوزو اللہ سوئی وجعلنا بینهم وبین القرى او گرزولی و منگ پمینز داغوی کی و پمینز داغکیلو کی اللتی بارکنا فیها چی برکتنا چولی و منگ پاغی کی قرآن ظاہرا کیلی یو بلتخکارا وقدرنا فیها السیر او انداز کڑی و منگ پاغی کی مزل یا نجدی نجدی مزل سیرو فیها لیالی و ایاما آمینین ویلی و منگا گرزی پا دیکی دشپی او دورزی پا امن سرا زی پا زی کلی دنو سو کیری گی نا اللہ توی گرزی پا امن سرا فقالو نویدوی ربنا ایربا زمنگا باعد بین اسفارنا لروالی راولا پمیز دا سفرنو زمنگی سفروی دغم از اکی سنے پشوڑو میدانوی کی روان پشوڑو علاقو کی روان پسحرا کی روان وظلموا انفسهم او ظلموا كبخلوا زانوا باني رب العالمين دچا سر ظلم نكي وما ربك بظلام للعبيد او لك سنتي الله سبحانه وتعالى بالقران كده خبر كده ده ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بانفسهم التي يقوم لنعمت وركي ندات اسي ناغلي خدي بخبل بزام بني ده نعمت خراب كي فخبل بزام بين حالات خراب كي لك سنجي دو الله يزالون سر ظلموك فجعلناهم أحاديث نوغر زول منغاوي قسي دي برت الله يجي سزام ملوك لجل برت قسي تجوري شو قال كي يا دي قروس منغا يادو لكيه درشان بيد قامت قوري بدو يادو لكيه دا دي دلاسة چي دا الله سبحانه وتعالى خبرو تغانا نو يا خودي ومزقناهم كل ممزق او تسنس كل منغاوي فبور تسنس كولو سرا ان في ذلك لآيات يقينا بديك خامخا نخيدي لكل صبار شكور دهر دير صبرنا كو دير شكر كون كدبارا ما دا خبر تا سمخ کی بیانا کرو چی دا مسلمان جون دا دو خبرو بمنز کی صبر او شکر
دې چې الله وی دي کې عبرت ده د صابر او شکر گزار بنده ده پاره د مؤمن شان ده چې کله به مصیبت یو صبر کوي او چې کله به نعمت نو شکر ادا کوي. ولقد صدق عليهم ابليس ظنه او يقينا رشتينه کړه او باغوي باندې ابليس بل ګمان ابليس باغوي رشتينه کړه خپل ګمان یعنی مطلب د دې دا دی ابلیس وی چې دوی د نافرمانی طرف ته رابلمه دوی به زما خبره ومني نو کوم ګومان چې ابلیس کړه هغه څه کو رښتیا شو. ابلیس دوی ته ووایي چې نافرمانی وکړئ ناشکري وکړئ د الله د شیطان ورته دا امر وکړو دوی ومنله دغه خبره. فاتبعو نو روان شو دوی په هغه پسې الا فریقا من المؤمنین سوا د یوې ډلې نه د مؤمنانونه چې هغوی د ابلیس خبره نه ومنلې. وما کان له علیهم من سلطان او نه وو هغه لره په دوی باندې څه زور. دا خبره موږ بار بار تفصیل کړی دی چې الله خو د شیطان مقرر کړی دی خو د دې شیطان داسې زور نه رسي په انسان باندې چې وینیسي او رای کاږي د نافرمانۍ طرف ته نه. ځکه الله وایي چې نه وو د هغوی په دوی باندې څه زور. بیا ولې الله مسلط کړی دی الا مگر د دې لپاره لنعلم من يؤمن بالاخره چې ښکار کړو موږ هغه څوک چې ایمان لري په آخرت باندې ممن هو منها في شک د هغه چانه چې هغه د هغې نه په شک کې دی. یو سړی دام ویلی شي چې کله د ابلیس آدم علیه السلام ته سجده ونه لګوله الله به دغه ځای باندې تباه کړی وي خبر به ټوله ختمه شوې وی کنه. الله وایي دا ما پرېښو د دې لپاره چې پته ولګي چې څوک په آخرت کې شک کوي او څوک په آخرت باندې ایمان ساتي او چې پته ولګي د دې خبرې چې څوک د الله مني او څوک نه مني او امتحان هم علی کېدی شي چې کله به کې شیطان وي او چې شیطان دې لري کنه بیا داسې شي امتحان دی. بیا خو موږ ټول د الله سبحانه وتعالی بندګي وکړو. خواهشات فتنې امتحانونه شیطان کافران یهود و نصارا هر قسم دشمنان دوی چې یینو د امتحان پته لګي د ایمان پته بیا لګي چې دا هر څه پکې نو چې دا هر څه دې ته ختم کی فتنې ختم کی او شیطان ختم کی او کافران ختم کی ورس نو بیا ټول مسلمانان دي. خو چې د هر طرف نه دا قسمه خبرې یي او د هغې په منځ کې ستا ایمان هغه محفوظ وساتلی شي او ته داسې مؤمن یې لکه څنګه چې الله غواړي دلیل دی په دې سړي باندې چې دا سړی په حقیقي معنو سره مؤمن دی ځکه چې د شیطان او د دین د دشمنانو مقابله یې کړې ده. وربک علی کل شیء حفیظ او رب ستا په هر شي باندې حفاظت کوونکی دی. اوس د دې نه بعد به الله سبحانه وتعالی د دې سورت هغه دویم موضوع بیانوي. یو خو دغه وکړه چې الله د نعمتونو شکر ادا کړ اوس دا موضوع ده د الله سره به شرک نه کوې بندګي یوازې د یو الله او دا ډېرو آیتونو موږ ترجمه کوو مخکې چې ځکه چې د هغې تفصیل موږ سره مخکې تیر شوی ښه د توحید مسلې د شرک مسلې د الحمدلله موږ تفصیل په درسونو کې ځای په ځای بیان کړي او زمونږ هم دوه بنیادي موضوعګانې دي د الله سبحانه وتعالی توحید او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دې موږ ځای په ځای تفصیل کړی اوس دې ته غوږ کېږی. قل اوایه پیغمبره ادعو الذین زعمتم من دون الله راوبلی هغه کسان چې ګمان کوو تاسو په هغوی باندې چې دوی معبودان دي سوا د الله نه رایې ولی ځه ستاسو هغه باباګان ستاسو هغه پیران ستاسو هغه ګټې ونې چې د چا ستا بندګي کوله من دون الله د الله نه لو ټول پکې دننه راغلو لا يملكون مثقال ذرة اختيار نلري باندا زد زري في السماوات ولا في الأرض فاسمان ونا بزمك كين نزرين بلغت شيء نشتين وش دا كم خلق جدي قبرونو تا پراتلي چه دوی دا كي دوی دا كي دوی تا داوي الغواري يا تاسو رشتيا وي او يا لا رشتيا وي
دیس غنی چی کہہ دے کہنے چلے اللہ خبر دیم سید دوی دیم سید اگو خوئی چلے کہ دوی دا کئی دوی دا کئی دوی دیسی کئی دغ کئی دے سختو کی خلقو پسی رازی او دے بیماریانی لری کئی دے بچی ور کئی او دادا چلے کہ دغ چلے اللہ وی پس مکہ عثمانونو کی ضرب برابر دا دوی سر سنشتی دے ویشتی یا اللہ رشتی او یا تر رشتی آوے دغ مشرک چی کم دے او دا خو دا مؤمن عقیده دا و ایمان دا چلی اللہ پا خبرو که ذره برابر شک نشتی ثابت شو چی مشرک سده دروغ جن ده و دی خپل دعوه که آتا سوابیان مرا اولیاء اللہ نمانه اولیاء اللہ منو خو دیسی منو لکسن چی اللہ وی چی ذره برابر طاقت تا وی نرسی دیسی منو اولیاء اللہ شتی دا اللہ نیکان خلق دا اللہ ملگری اوچت مسلمانان شتی خدا خبر بکیده چی لا یملکون مثقال ذرت فی السماوات ولا فی الارض اختیار نداری پا اندازه ده ذری نه پا اسمانو نکو نه پا زمکه که خیلی سره بو چی دا خوب کامل اختیاری که دیشو دوی شریکی اللہ دا غیر دو مکو وما لهم فیهما من شرک او نشتی دوی لرا پا دی دوانو کی سبرخه برخه بکیم نشتی اخلا کوئی کنه دا دکمو چی غلط عقیدی وی داده دا اللہ سر برخه دا اللہ ما سر چا برخی مرخی نشتی وی اسی جی برخه دا با چایی دا اللہ دا و تبکی مخلوق ورنن باسن دا بکی برخه دا اسی جی برخه دا بکی دسان دا پاره منی اللہ یو کل مثال ذکر کرده ما تا اس نمخی درسونو کی تیرشه تفسیر و درسونو کی اللہ وی تاسو پا دی خپل مال که زن سر بارائی سر شریک گنی نوی تاسو بے نگنی زمان سر سنگ با چایی که خلق شریک کوئی دی خپل زن نا زد تا دعوی مستاجی را کم کور دی پا دی که سر زم شریک گیا ما واللہ که لاست را بانی برشو ملکی امیم ملکی امیم چی دا زمانگ جیداد دیو دی سلوی نن تر پاسی تاوی چی زمان پا کیسا دا اب یاوی جی پلانے بابا سے چی دا خوی اللہ سر برخ دا دا اللہ پا بچائی کی خلق شرکو دا اس خبرنا استا دا دو روپو پا بچائی کی او پا طاقت کی کسوک شرک کی گی نو اگر وہ جنم دا پختنو کی جنم مڑی کی گی اکثر خودی دلہ سے کی گن چی دا دا پا جیداد دعوی کڑے دا پا دیوانی کڑے شرک بکی نپ وما لهم فيهما من شرك نکسوک دیسی ہوئی چینا دا اللہ سر مرس تکڑی دا پیو کار کی اللہ سوئی وما لهم منهم من ظهیر او نشتی اللہ لرد دوین سوک مددگار خالق تس زورت تجید مخلوق نمرس تاخلی دا قبر کی جی پروت دے دی غریب خدا پتم نے لگی جیدے بجنت کی اکبر جہنم کی دے پاتے لے دا چیدے دا اللہ سر مرس تکڑی دا ولیاذو باللہ مدہ طول خبری باتے لے شو دا اللہ سر دا چا برخ نشت یو دا دوے ما دا نظام چی کم روان دے دی دنیا دا یوازی رچا پلاس کرے رب العالمین پلاس کرے حالتا ہوئی کنزوں پلے ملکونوں کی دا اللہ مقرر کری دی عبدال دیو اقطاب دی او پلانے دی او علانے دی قیسی بگی ذکر کری خو خدی سے خلق دا قیسی کی جی بزان تسوی او پا کتاب کے دا واقعی لکلو یو پیر پروگرام و دینی اجتماع و اجتماع جلے پا کولاو میدان کیو نو بس وریہ زیرائی وریہ زیرائی و طول تحبیت خراب شدہ بسکی او پروگرام خراب شد پا دی کو یو کس رانے نو تو لگڑ تو غڑ اگو تا بزرگ وی منگو تا لیوانے وی لیوانے اما شمانانی چیز غلی رز غلی بلا رو کسو که منگو تا داوائی وی اگر که غوط سوی وی یو بزرگ ران نواتو منگو یو لیوانے ران نواتو وی چی سنگ ران نواتو کم مولیان چی بستیج ناشو اگوی چی کارو شو دتا ووائی دارد کار دید خلق آغا تا ورجم شو خبر امبری و تو کرد اتی لار وی تخت وہ تو لاغذین سی سنگوو تو لکھ ساتھ بات چلینا اسمان تک شین شو نور بکر اخکار شو یا وہ توی جی مکتا اس توی جی لاغذ کار یہ سڑھے زان نیجی پٹولے او دے باران ود رئی یہ سڑھے سرد دون وڑی ڈوڑی نیشتی او دے باران ود رئی
دیو سڑی عقل کار نکی ما شمانان پوری خان دی دی کیری پا یو کسکی زغلی او دی بلو کسکی زغلی او دی باران را وری نو دا اللہ سر پا دی نظام چلولو که حس سوک شریک نیشتی دا اللہ نالاو چی سوک دی طول بکرالو که پیغمبران دی که ملائک دی که نیکان خلق دی که صحابه کرام دی که گٹی دی که ونی دی که قبرون دی که باباگان دی که ار سوک دی خدا اللہ سر پا نظام چلولو که حس سوک شریک نیشتی اللہ پا قرآن کی سوک خوری خبر کردی دا وی که ما سر پا دی نظام چلولو که بل سوکوینو دا نظام با دیسی روان وی دا با دیسی پا ترتیب روان وی یو بویز شپا کوم بل بویز ورز کوم یو بویز جمع راولم بل بویز وول راولم یو بویز دا انسان مرکوم بلوی نزول الاوخ ورکوم یو بویز دا ماشوم زا دا مور دا خیلت نرو باسم پری چی پیدا شدی بلوی نا می رو باسی چی نپیدا کی دا نظام بدیس چلی زلی بیا سم رخ کوری دلیل لی دا نظام چی دوم برابر روان دی دلیل لی چی خالق یو دی یک یوازی دا هر صداقه پر ایس کی اس که سڑی دیسی ہوئی چی نن جی من خود قبرونو تا دیر پر اولادو چی سپارشو کی بس دا خبر خو عام چلی دا مشرکان چی کلی را گرم شی کنا قبر پرس وی من خدا نی دیویلی چی دا اللہ سر برخن بید نظام پا دی خلاص سی او من خدا نی دیویلی چی دا دیسی و دا دیسی من خود صرف داوائی چی دوی سکی سپارشی کی اللہ سوی وَلَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِينَ لَهُ او فائدہ نور کئی سفارش پنیز دا اللہ مگر آغا چاہتا چی اجازت ورکی دا غد پارا سفارش کی ممچاہتا رجوع کے اللہ تا رجوع کے دا مسئلہ امخ کے بین کڑی دا چی دا سفارش دا پارا سو شرط نری دعا دا اللہ رازی کے دا آغا چاہنا چی دا چاہتا پارا سفارش کی او آغا سڑی تا دا اللہ اجازت سوک چی با سفارش کئی پا قرآن کیا اللہ دا خبر کردی دا من ذا اللذی یشفع عنده الا بی اذنه سوک چیم شفاعت کردی اللہ پا اجازت بیکے وکم من ملک فی السماوات اللہ وی سمر ملائک تی پاس مانون کی لا تغنی شفاعتهم شیئا دا غوی شفاعت اس فائدن ورکی الا من بعد ای اذن اللہ لمن یشا ویرضا مگر دا چا اللہ والا اجازت ورکی دا چا دا پارا چی غواری دا چا نا چی رازی دا تو شرکونی چا اللہ برا دی سڑی نرازی سوک چی بشفاعت کی اچھا دا پارا چی شفاعت کی او دا سڑی دا با اللہ اجازت اور کی سوک چی شفاعت کی حتی اذا فزع عن قلوبهم تردی چی کلا یر لری کریشی لزنو دا دوینا دا دوینا کی اشارہ ملائکو تا دا ملائک دمر اوچت مخلوق دے چی دوی گوری دا اللہ دا اجازت نالاوی سننی شی کولا نیسا پارش کولا جو نبل سکولی شی او کل چی دا دوی دا زرون نیر لری کڑیش حدیث کی دا رجی چی کل اللہ خبری اوکی سنگ چی اللہ دا شان سر خائی پا دی ملائکو بانی یو یر راش یو روح پی راش کل چی دا روح ختم شی او دا یر ختم شی قالو ویغوی ماذا قال ربکم سوی رب استاسو یو بلتوی قالو وی الحق حقی وی وهو العلی الكبیر او غوچت تے دیر لوی ذات تے دیر تفصیل پکی نکی قالو الحق وی حقی وی نو سچی ملوی سی وی حقی وی او بعض علماء وی دلتا مطلب داری وی دا آیت آخرت سر متعلق تی چی پا آخرت کی با ملائکو بانی دم ریر راش کل چی دا حالات وینی او پا آغا ورز بانی با اللہ سبحانه وتعالی پا غزب کی لکی سنگ چی حدیث نسابیت پا دم را غزب کی چی دم را غزب کی بنا اللہ مخ کرا غلی ونا با دم را غزب بیاو کی نو ملائکو باندی با یر راش نو دلان دینی ملائک با دی برو ملائکو نتا پوسو کی چی آیا اللہ منگ تر سفارش جازر اکی او کنا ابر ابو دوی چی آو اللہ اجازت ترکی نوی دا آیت متعلق تیر دی خبری سر زکی جی مخی سفارش خبر ہو شوکن خلدمان خبری بکی دن نرائی نو بدی کد اللہ عظمت بیان شو چی ملائک دمر اوچت مخلوق تو دمر زور ور وغوی تو گرد اللہ سبحانه وتعالی سمر ایری گی وغوی بغیر دا اجازت نا دا چا دا پار سفارش نیسی کولی
قلت ارتوايا من يرزقكم من السماوات والأرض سكر زقدر كيتا ستد أسمان وعود زمكنا قل الله وارتوايا الله وإنا أو إياكم أو يقينا من قياتا سوء لعلى هدى خامخاق هدايته أو في ضلال مبين يا بكم راهي إخكاركيو ناشنا خبر هذا الله ويدي مشركان توايا چه منغا دو فريقا پا مقابل كيو تاسو منغا يا من پا حق يو يا تاسو پا حق يا من پا گمراهي يو أو يا تاسو پا گمراهي كيدي نشي چه منغ دوانا دي برابر يو فدي كرد دي پا آغو بانوي دام خدي أو دام خدي دام خدي دام خدي نچلي يو بلازم پا حق أو يو بلازم پا غلطي دو کسان بهر جنگ کې یو بل باندې وینې راماتې کړي تا وته ولاړې په ترخونو کې لاسې خو دواړه برابر دي چې پری چلی گئی دواړه ښه دي څنګه دواړه برابر دي یو په دوی کې څه نه څه زیاتې کړې دی یو په دوی کې لازم په حق دی نو ووایې دې مشرکانو ته چې یا خو موږ په حق یو یا تاسو په حق یا موږ په ګمراهۍ کې یو تاسو په ګمراهۍ کې موږ خو په حق په دې یو چې موږ دته دلایل بیان کړو د خپل حقانیت او د خپل عقیدې نو تاسو هم په دې خپل شرک باندې څه وښایئ کنه قلت ورته ووایه لا تسألون عما أجرمنا تپوس به نه کیږي تاسو نه د هغې چې جرم کړی دی موږ ولا نسأل عما تعملون او تپوس به نه کیږي زموږ نه د هغه عملونو چې تاسو یې کوئ یعنی تاسو نه زمون د عمل او زمون نه تاسو د عمل ته پوښتنه کی هر سړی د پکار چې خپل غم کی دې مطلب دا دی زمون سوچ مکو اکثر دا باطل برس حق برس یری وي تاسو سره بده چلو شي تاسو سره بده چ ورته ما سره چې سو شو زی زموارم ته نه ته پوښتنه کی زه ته خپل ځان غم وک قلت ورتوايا يجمع بيننا ربنا جمع بكي منغلرا رب زمنغا ثم يفتح بيننا بالحق بيا بفيسلو كي بمن زمنكي بحق سرازا اخري خبر ادغا چيني مني او من تا گمرا هوائي نمت بيا صبر كوي ورز روانا انشاء الله بمنغرا جمع كي بيا بفيسلو كي وهو الفتاح العليم او الله خفي سلك كونك بوه دي قلت ورتوايا اروني الذين الحقتم به شركاء اخي ما تاغ كسان چيو زكري دي تاسو وغيد الله سر شركاء ويخي دوی كما كارنامه كره دزا لکه په سورت لقمان کې الله وی وی ما دا کړی دي ما دا کړی دي ما دا کړی ډیر کارونه الله ذکر کوي بس وی هذا خلق الله دا زور د چاره د الله ده فاروني نو ما ته بیا دا وخی دا کم خلق چې تاسو د الله نه علاوه ربلې د دوی څه کارنامه وغوښته کین دوی څه پیدا کړی دوی څه پیدا کړی دغه وخی دا یو ښکلی طریقه ده ګوره چې ته د یو مشرک سره بحث کې ورته ووایې زما رب دا کړي دي دا کړي دا کړي سره دلایلو و ته ماته وښایا چې ستا د قبر والله ته چې ورته پروت یې او چغې ورته وایې او عبادت یې کې داسې کړي دي هغه موږ ته وښایه که نه نو که دی چې داسه قیصه روانې لکه زموږ په دې ملکونو کې چې دروغه قیصې کېږي نو نه د هغې سري او نه خپي زموږ چې کوم دلایل بیانو دا خو د نور په شان ښکاره دلایل دي یو پیر چې وایي د پیر بابا لستونه وی په کړی باندې ښه شو چې به دي شاګردانو ته پوښو کو مریدانو دا ویلو چې دا جی زنانه نه دی کړی ته سولې دو او یا غب شو راغی نو وی دغه نه هغه شو درو واغستو د لستونه سره مسخا شو او دا څه خبر ده تو به دا کار نه ذکر کړي سب کار نه ذکر کړي سی چلی کړي پلانی زی کی چیزی دا جیوان دا جمعات کوک دے لک نو دا پلانی بابا جی روانو دا جمعات رو چت کڑے ہو یہ بیو تا بلوی چی کی دنا چی کی خودو لک کوک پاتی شو پا دیس دلیل لے چا دا خبر کڑے دا پا پلانی علاقہ کی چرا نور لگ را کتے دا پلانی بابا جی وگئی شیو جو محی پیورتو جو لنوری را کتے کو
در منو خبری پلانه جیوی چی دغد دد دو قبر دیوی دا وجه دل چی پا دیوزی که چی کل دی علال کلی شو نو یو خوی دغد زیده بیاد رخ پل سر رواغ سطور روانو نو چا پی آوازو که چلک دا خو پلانه دی پلانی سر رو اگر رولی دلت جیده دوی مقبر شو دا دول پال تو خبری او دا اللہ ببارکی حقیقت تی کافران این منی چی دا کارون اللہ کردی نہ اللہ وی پیغمبر تا وی دوی تا ہوئے کنو خیرات تا دوی سکری کلا ہچری نشی کے دے ہچری نشی کے دے اللہ وی اور اللہ سبحانہ وتعالی پا سورت الحج کے ناشنا خبر ذکر کردی لی یخلقو ذبابا چی دوی سے نشی پیدا کردی یو مچ نشی پیدا کردی مچ نیشی پیدا کولے ما شئی نیشی پیدا کولے وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوا مِنْ كَدَا مچ تیچرتا دغا دربار نولا الوا وطختی دغا الوا تیم نیشی روڑے پر یہ مچی بلاس نرسی او دازوان شیرو دا پروت تو امال بدارا کیا دغا براک سور واضح خبر کر دینا بات پوچھو کنو پوئی گی خود دا عقل بختم شوی کر بل هو الله العزيز الحكيم بلکہ اللہ زور ورو حکمت نوال دے نتول کرون اللہ زور ور دے حکمت نوال دے وما ارسلناک الا کافتا للناس او نیلی گلے منگت مگر دطول خلق دپارا بشیر و نذیر زیر ورکون کے او یر ورکون کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی طول انسانیت تر لی گلے او پیریانو تی قل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا طولت لیکون للعالمین نذیرا چلی مخلوقات تیر ورکی اللہ سبحانہ وتعالی او حدیث کی دارا جی رسول سموی وکان النبی یبعث الى قومه خاصا وبعثت الى الناس عاما مرکی جو کم پیغمبران رتلو اب یو قوم ترتلو زطول خلقو تاللہ را لے گلے ولكن اكثر الناس لا يعلمون مگر دیر دخل کنا نبوی ويقولون متى هذا الوعد اويد كلبيدا وادد قيامت ان كنتم صادقين كيت سورشتني ده بغوي خندل او ده بوخانو قومون ده طريقه ده جي خپل پیغمبر پوری به خندل ولته جي سوي ده بكل رايسي لك الله بقران كي يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها کم خلق چی باخرت بان ایمان نلیلی نو دیر پتا دی سرے واری ان کنتم صادقین کیتا سرشتنی قلت ورتوائی لکم میعاد یوم تاسو لرواد دا دیوی ورزی یورز روان دا لا تستاخرون عنه ساعة چنب ورستو کے دیشی تاسو داغین یو سات ولا تستقدمون او نب مخی کے دیشی نیٹا دا بس انتظار کوئی لیکن سنگ چاہ اللہ پا قرآن کی قبل زکی ہوئی وما نؤخره الا لأجل معدود من چوی دا آخرت ورستکڑے دیو نیٹی دا پارا مورستکڑے روان خورا روان فإن أجل الله لآت دا نیٹا با لازم رازی ولی اللہ لیٹ کردی دا اللہ دا یو نیٹا دا او چی کلی یو خبر رب العالمین او کی چی دا پلانی کار با پلانی وقت کی گی نو دا بیام پا پلانی وقت بانی بکی گی نو دا غینا مخی کی دیشی او نو دا غینا او رستو کی گی وقال الذين كفروا أويا كسان چی كفر کرده لن نؤمن بهذا القرآن هجري ما نرولو منغ بدي قرآن ولا بالذي بين يدي او نباغي چی مخي ددين دي اسم نمنوه يعني دمر پسد کے برحال صفاب پیغمبر توه وی منغا استاد قرآن نمانو کم جی تبینے او دین جی کم مخی کتابون لاغم نمانو وسدین بعد اللہ سبحانه وتعالی دا حشر دا میدان
او داغین ورست چې بده کافرانو سحالی اگر نقل کړي او دانیش را نقل کوله مگر یو رب العالمین ځکه چې الله سبحانه وتعالى سره چې کوم علم دا غناشنا علم دی سشوی دی په ماضی کې دا الله ته معلوم دی او سوس کیږي دا الله ته معلوم دی او سبق کیږي په مستقبل کې دا الله ته معلوم دی او یو شی نشتی کدا وینو دا به څنګه وې دا الله ته معلوم دی نو دا خبرې یوازې یو رب العالمین کولای شي جهنم کې بس حالی د جهنميانو جنتيانو بس حالی رب العالمین ته مستقبل پتر زکه دا خبره وکي ولو ترى اذ الظالمون او کچر د تالی دله کله چې ظالمان به موقوفون ودرولی شي عند ربهم بنز درب داوي یعنی کله چې ظالمان ودرېږي د الله مخې ته پیغمبر وی کته لیدې ناشنا حال دی شيشل بي يرجع بعضهم إلى بعض القول ورقر زيب بعض دبي بانزتا جوابنا يوبل سرو ماريزي كي او دا ماريزي يوبل دوي بديرا گير كرزي كي پتو طولي كي چلا اللا پا مخ كي خلاصي نشتي كمي خبري چه من جوڑي کلي وي كم سلچ زمان بزرونو كي هو بالدنيا كي جب دي بمت شو بأي خوب بچ نشو خوراش واسه یو بر نزورو بس اکثر دیسی کیگی چی دو دری ملگری یو کارو کی پا مشورا او بیا کار سشی غلط شی نو بیا پا یو بل بانی را رای تاویلی و اغوی تاوی اغوی تاوی اللہوی دوی بم دی یو بل سر دغشن خبری که دا اللہ مغیتب الزلیل و خوار و لاری او چی کل خپل بد انجام وینی پا خپل استرگو بانی نور سخو بنیشی کاری نو پا خپل منز که با جگلی شروع کی يقول الذين استضعفوا ويباك سانچ كم زوري گنلے شویدی یعنی کم چی ردوین پا مرتبہ کسی دی کم دی پا دنیا کی آگے کشارانو للذين استكبروا حق کسانو تا چلوی کردان کشاران با مشارانو تا وی لولا انتم کچر تتاسو نوے لکننا مؤمنین نخام خامن با مؤمنانوے دا بدا کشاران مشارانو تا خود دا خبر دو باخرت کی گئی گورے پا دنیا کی دی مشارانو دا پار دوی وجلون کئی کتاو دا چتا دوی چستا دا مشار نبوئی نبی دی مرکیو پا دنیا کی پا دی خبر دی ونا رسید اس پا آخرت کی ونا رسید خدا زی فائدن اور کئی بیدلت قال الذين استكبروا هوب ويا كسان جي مشران دي للذين استضعفوا حق كسان تجي كم زوري دي أنحن صددناكم أي منغ مني كڑي وي تاسو عن الهدى تاسو ده هدايتنا بعد إذ جاءكم رست داغين چراغ ليو تاسو تا یعنی وی ہدایت خود تا اس طرح گلے ہو نمانگ منہ کڑی سے ہدایت خود خخ کارا بل کنتم مجرمین بلکہ وی تاسو مجرمان تاسو کی بخبل مرز دے ہوئے منگ کا تاسو منہ کڑی ہو کنے ولی حق نہ ہو سو پیغمبر نو لی گیا بعد اید جا اکم دقا ماتو دے ولی پیغمبر نو لی گیا قرآن نوے لے کے دو حدیث نبی نولی کی دو حق پرس علماء نولی گیا خب پس زور و شور سا او تاسو کی چلو چی تاسو دقا ہدایت قبول نکو وقال الذین استضعفو او بویا کسان چی کم زوری گنلے شویدی اس با کشران جواب ورکی للذین استکبرو حق کسانو تچلوی کروا بل مکر اللیل والنگار بلکہ من کڑیو منگ دعوت ستاسو دشپی او دورزی تاسو پری خودو سہر ما خام بتاسو دا نیوی نیوی پروپیگنڈی او نیوی نیوی چلونا بمکولا او دعوت بمکو اذ تأمروننا کلچ بحکم کوتاسو منتا ان نکفر باللہ چی کفرکو پا اللہ بانی و نجعل له اندادا او اگر زواغل را شرکا تاسو بوئی
اس دے سحر مقام پا دعوت کی منگ سنگ تاسو نخلاش شئے سحر ام دعوت تے مقام ام دعوت سحر نوی پروپیگنڈی دی دشپی نوی چلو نی پا دی چلو نو منگ سبت شئے دی بدا خبری کے ایک دم بجہنم روڑیش اللہ سوئی وَأَسَرُ النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُ الْعَذَابِ او پٹ بکی دوی خیمانی ہر کل چوینی عذاب چکر عذاب خبالی مخی توینی بے بغلیش او خبری پر زلکی دن نپاتیش اگر سے پر زلکی باتیش بس بیوز غلیش کشران با مشران توی غلیش او مشران با کشران توی غلیش او کشران با مشران توی غلیش سچی شوید آگا شوید لکه نور روزی نه چې دا ثابت ده په قرآن کې چې دوی به وایي چې بس اوس که موږ صبر کوو که نه کوو که موږ په حق او که تاسو په حق وي خو اوس ټول په جهنم کې اوس غلي شي وجعلنا الاغلال في اعناق الذين كفروا او به ګرځو موږ توقونه په سټونو دا کسانو کې چې کفر کړی دی هل یجزون الا ما کانو یعملون سزا نه ورکړی کېږي دوی ته مګر د هغه عملونو چې دوی کوي اوس د دې نه بعد به الله سبحانه وتعالی خپل پیغمبر ته تسلی ورکوي پیغمبره خفه کېږه مه ستا دا قوم که ستا پا مقابله که ولار لی او تا تنگی مخ که پیغمبرانو سلم در قسان شوید وما ارسلنا فی قریت من ندیر او ندیلی گلی منگا یوکیلی تیر ورکون که الا قال مترفوه مگر ویلی دی مالداران و خلق داغی انا بما ارسلتم به کافرون یقینا منگا باغس چی تاسو پیرا لگلی شویی کفر کون کیو دیجی که اللہ دا مالدار خلق ذکر کو اگر که کفر پا غریبانانو کی مشتی خو کفر پا غریبانانو کی پا مقابلہ دا مالدارانو کی لگی مالدارانو کی کافران دیر دی او زی پا جا اللہ پا قرآن کی دا خبر ذکر کردی دا پا دیر دا پیغمبرانو پا دیر واقع ہو کی چی ہوئی مالدار دا قوم منگا نمنو یا وہ بے خاندل پا پیغمبر پوری ما نراك اتبعك الا الذين هم اراذلنا بادي الراي اي نوح نوح عليه السلام تيل اي نوح ولا تاسر كم غرزي دغ طول غرزيل وغريبان خلق توي نو دا كفر بيديني دا بدي مالدارن وخلقو كدي رزياتي بنسبه دا غريبان تکی دا مال دلائی سرکش شی او سن تاسو نظر و چلو دا کفر چی سمر جلدی و سٹی دا اب خمال دا رہی قسم آقی سم نعمتون دا ہوئی سرے نو دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر رکل جاو بوتا دیسی ہوئی خدا ست اللہ سبحانه دا خبر رکولا وقالو اوی باوی نحنو اکثر اموالا و اولادا منگا دیر مالون و بچو والیو وما نحن بمعذبین او نیو منگا عذاب را کڑی شوی یعنی منگ تب عذاب نمیلوی چه اللہ سبحانه وتعالی سلیل دومر مال ورک او دومر بچی ورکی بیا بول عذاب ورکی این دا غوی دا سوچو چی اللہ چالا مال ورکینا اللہ وسر محبت کئی او چی سو غریبی یور اللہ وسر نلگی دا زمان دیلی بازو عوام دا سوچتی یہ روی چی گورا سکاری کردی چی اللہ بی دومر رحم کردی وی او چی سو غریب وینی چی گورا سکونا باتی شوی وی نو غریبی مالداری دیس کار نیشتی دیس ری چی اللہ وسر محبت کئی او کنا قلت وارتوايا إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر يقينا رب زما فرا خير زق تالر جواري ويقدر كمي ولكن أكثر الناس لا يعلمون مگر دير دخل كون نبوي دخل الله كارده چمال چاته ډیر کې او چاته کم کې و ما اموالکم ولا اولادکم او ندی مالون استاسو او اولاد استاسو بلتی تقربکم پاغ طریق چرا نجدی کی تاسو منگتا عندنا منگتا زلفا چې
چرا نجدی کی پا نزدیکت سرا زلف مطلب نزدیکت نستا سودا مالونا او ستا سودا بچی اللہ ویدتا سو منتا نرا نجدیکی إلا من آمن مگر آغا سوك چه ایمان را وڑه ده وعمل صالح وعمل کرده نیک دغ جنتیان دی اگر کدو غریبانانو می فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملو نو دغ کسان دوی لربت لدو چند ده فوجد عملون ددوی وهم في الغرفات آمنون او دوی بپا بنگلوكی امن والبی اللہ جی منتم دانے مت نصیب کی والذین یسعون فی آیاتنا او کسان چی کوشش کی پایتنو زمن کی معاجزین مقابل کون کی اولائک فی العذاب محضرون در کسان بپا عذاب کی عزر کلیشی قل تورتو آیا ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عبادی یقیناً رب زمان پرا خیر رزق چال رچی وغاڑی دخپلو بندگانونا ویقدر له او کمی غلر وما انفقتم من شیئ فهو یخلفو او اغس چی خرچ کوئی تاسو سشی نو اللہ ببدل در کئی داغی یو مطلبی داره چی سا شیطا سو لگوئی بدلہ بے سوک در گئی اللہ اور دوئے مطلب دارے چی داغی پا بدل کی بدل اللہ نور مال در گئی اور حدیث کی درہ جی چی روزانہ دو ملائک دا خبر کئی وی اللہ چی سوک مال نخر چکے استا پا دین استا پا لار کے نو دا مال والا تبا کے و ختم کے او یا اللہ چی سو کی لگئی نو یا اللہ لگئی و بدلکی و لڑیر ورکی دری دا مطلب امد وہو خیر الرازقی او اغغ وردی زقور کون کے لے و یوم یحشرهم جمیعا او بکم ورچی راجم بکی دوی طول طول با اللہ تا مخام خود لگئی طول انسانان طول مخلوقات ثم يقول للملائكة يا بوي ملائكتا أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون أي دا كسان خاص تاسل عبادت كو تفوس بوك الملائكة وصلاة خبت رجل ملائكة خدوية تنزي ويري جزمك بندگي كو لكن سنگ جوال الله تفوس كي دا چانا عيسى عليه السلام خدا تفوس الله دينا پاركي جنا مشرکان خزلی لكي قالوا بوي ملائك سبحانك باكيد استاد بارا انت ولينا من دونهم تزمن قواك داري غير دوينا بل كانوا يعبدون الجن بل كدوي بعبادت كود بيريانو بيريان نمرات سوكتي شيطانانو ان دوی بندگی دا چا کردی دا شیطان کردی دا منگو تا دا خبری ندی خوری اکثرهم بهم مؤمنون دیر دا دوینا باغوی بندی یقین کون کیو اللہ سبحانه وتعالی بیدا خبر ملائکو تاو که دا مشرکانو دا زلیل کولو دا پارا فالیوم ننورز لا یملک بعضکم لبعض نفع ولا ضرر اختیار نلری باستا سبازو لراد نفی او ند نقصان و نقولو للذین ظلمو او بوایو منگا کسانو دا جی ظلمی کرده ذوقو عذاب النار و سکی عذاب دور اللتی کنتم بها تکذبو اغا چی ویتاسو چی اغا بمدروغ جنگنو وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ او کلچی الوسط لیکی بدوی باندی آیتنا زمن گوازها قالوا وَإِذَا مُشْرِكَان مَا هَذَا إِلَّا رَجُل نَدِدَا مَگر سَلِدِ يُرِيدُ غُوَارِ اَن يَصُدَّكُمْ چِمَنَ كِتَاسُ عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُكُمْ داغسن چی عبادتی کو پلاران استاسو باطل چکل دا حق مقابلہ کین دا غوی سرڈیری خبری یو خبر بگی دائی وی دا سرے نور سنگواری خو تاسو بانی دا پلار نکا دین خراب پی
نن سوام د حق پرس و باره که دقه ویله کی وی ده دوی نور سا مطلب نده خو دا غزلی طریقی ندیاره دوی ما خبر بیده که وله وقالو ویدوی ما هذا الا افکم مفترا ندی دا مگر دروغ دی جوڑ کرده شوی وقال الذین کفرو اویا کسان چی کفر کرده ده للحق پا بار دا حق کی لما جا او مر کل چراغ دویتا ان هذا الا سحر مبین ندی دا مگر جادو دیخ کرد دیجی که اللہ دوی دری خبری ذکر کرده کمی کمی یو دا د ځان نه جوړی کړی د ښکار جادو دی الله سوی وما آتیناهم من کتب یدرسونها او ندی ورکړی مونږ دوی ته کتابونه چې دوی لولي هغه الله ما خو رسولي څه کتابونه هم ندی ورکړی چې بای کې د شرک دلیل شته شتاسو شرك وي وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير أو ندي لقل من قدوية مخكستانا سوكي أرور كونك الله يقول بغمبر موتم ندي لقل شاقو تويلي جي شرك وي نو نو سر كتاب شتي جي باغي كده جي شرك شتي أو نو تما بغمبر لقل شاقو تويلي جي الله وي شرك وي نو بدوية كم زلنا خبر جولي كده وكذب الذين من قبلهم او تكذب کړي دا کسانو چې مخکې د دوی نه دي په خانو قومونو ملوي دغه طریقه وما بلغوا معشار ما آتيناهم او نه دي رسیدلي دوی لسمی سي دا غيته چې ورکړي وو منګا ويته الله هغوی دومره زور ورو دوی هغه لسمې سي ته هم نه دي رسېدلي او دا خبره الله قرآن کې ځای په ځای کړې ده چې د دوی نه مخکې ما ډېر قومونه تباه کړي چې هغه د دوی نه په زور کې په مال کې په هر څه کې دي ډېر فکذبوا رسلی نو دروغجنو ګڼل هغوی پیغمبران زما فکیف کان نکیر نو څنګه شو عذاب زما هغوی لره قلت ورته ووایه انما اعظکم بواحده یقینا نصیحت کوم زه تاسو ته په یوه خبره نشنا نصیحت دی الله وی دوی ته ووایه زه ته یوه خبره کوم ان تقوموا لله مثنا چې ودرېږئ د الله دپاره د الله دپاره به خالص ودرېږئ دا پکې شرط دی مثنا وفرادا دوه دوه او یوازې یوازې که دوه دوه کسان ودرېږئ یوازې ودرېږئ ثم تتفكروا بیا سوچ کوي ما بصاحبكم من جنة نشتی په ملګري ستاسو باندې سلیونتوب سوچ کوي زما مبارکي زه دیسې هغوی کله کوله هغوی ته به خپله هم پته وه چې موږ دروغجن یو خو څومره ناشنا نصیحت دی الله طرف نه وی لږ سوچ وکئ زه دوه دوه کسان ودرېږئ یو یو ودرېږئ خو سوچ وکئ چې پرشتې ستاسو له ملګری دی لیونی دی دې پرشتې جادوګر دی دې پرشتې کوډګر دی په ده باندې پرشتې پیریان دي دې پرشتې مال غواړي د هغې دپاره دا قیصې کوي دې پرشتې چې ته یو ښایسته جنۍ سره واده کول غواړي د هغې دپاره دا قیصې کوي او څومره ناشنا تعبیر الله وکړو ما بصاحبکم ستاسو په دې ملګري باندې دی ورته دې دپاره ووي چې څلوېښت کاره تاسو سره پاتې شوې تاسو به ورته صادق او امین وي نن هغه صادق او امین تاسو ته دروغجن وایي نو لږ سوچ خو کې به یې خپلو خبرو کې إن هو إلا نذير لكم نديد مگر ير در كون كي ديتا ستا بين يدي عذاب شديد مخد عذاب سخنا قلت ورتوايا ما سألتكم من أجر أغا تي ما غختري دستاسو نسمزدوري فهو لكم نواغدي مستاسو شيش کما د نه چې ته څه غوښتلي یو هغه دې مستاسو شي ان اجري الا علی الله نه د مزدوري زما مگر په الله ده چې کلم یو داعی او یو عالم دا سوچ کوو چې زما اجر په چا دی
اللہ سبحانہ وتعالی دی سڑی پا خبرو کی اثر اچھے اللہ سبحانہ وتعالی دا سڑی کامیابی پا دنیا کیوں و باخرت کی او اللہ سبحانہ وتعالی دا دی انسانانو دا محتاجین بچ ساتھی خوچی کل یو عالم بیان دا دی دا پارا کئی چی زمان مزدوری پا دی خلکو دا اللہ اینا کامیابی دا قد زلیل و خوار گرزی طول عمر وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ وَغَلَّ فَرْشِ بَنْدِ قَوَادِ قُلْ تُرْتُوَيَا إِنَّ رَبِّي يَقْذِفُ بِالْحَقِّ يَقِينًا رَبْ زَمَانٍ وَالْغُزَارِ حَقِّ بَبَاتِ الْبَانِ اللہ غزاری حق پا سبانی بَبَاتِ الْبَانِ قدیسی ہونے ہوئی چی حق را ولی پا باتے والغزاری پی ولی زکا چی حق چی کل رایشن و باطل سشی بلکل ختم شنو چی ورغزاری کی اگر داغی سر ریز ریزی شی و خاوری شی علام الغیوب علم دی پتولو غیب و بانی قل تورتو آیا جا الحق راغ حق ورتو آیا زمانو گره دا حق زمانه دا زمانه دا سده ده حق ده خبره كارشي ده وما يبدئ الباطل وما يعيد او سبخ كارشي باطل او سبا واپس راشي باطل ده قرآن بمخي بس باطل سر روچتك سمعنا عشنا خبره يو ترجمه ده ده وما يبدئ الباطل وما يعيد او سبخ كارشي باطل او سبا بياراشي بدوين پير ايو ترجمه دادا وما يبدئ الباطل وما يعيد او نشي پیدا كده باطل او نبيا دوبار رات لشيني قل تورتوايا ان ضللت كسرت قمرا يمز فإنما اضل على نفسي نيقينا قمرا كي قم وبال بيز ما فزاني تا سپری دا او بھی تا گمراہ ہے ویکرز گمراہ ہے من نقصانی چاہتا دے ما تلیتا اس لئے بیغم ہے وَإِنِ اِحْتَدَيْتْ اَوْ كَچَرْتَ زَبْ هِدَایَتْ يَمَا فَبِمَا يُوحِي إِلَيَّ رَبِّي نُبَدِي وَجَا چِ وَحِي كَرِدَ مَا تَرَبْ زَمَا اَوْ كَزَبْ هِدَایَتْ يَمَا دَ هِدَایَتْ خَبَرِ كُمَا نُو دَ هِدَایَتْ دلیل لے بدے بنی جی پیغمبر خبری رشتی ہے جی کہ ہدایت تلو ہدایت خود اللہ طرف نے پیغمبر دکم جینا دا ہدایت راولو انہو سمیع قریب یقیناً آغا اوریدن کے دے نیز دے دے اوریدن کے دے ستا دعا گانی اوری حکو چرت دیو گوڑی علا اوری نیز دے دے خپل خبر ہوتا بینوا خپل مشکل ہوتا بینوا حل کئی بینوا وَلَوْ تَرَى أَوْ كَچَرْتَ وَيْنِتَ إِذْ فَزِعُوا كَلَچِ بَدُوِ وَيْرِي فَلَا فَوْتْنُ نَبَيْ بَچْكِ دَلْ وَأُخِذُوا مِن مَكَانٍ قَرِيب أَوْ بَنِوَيْشِ دُوِي دَنِيز دِي زَيْنَا دین سمت لو دے ازن کدن سخت دے اللہ وی دوی دو مرک حل کتا ولی دو کنا بدوی بانی ویر راش تغیر تختیده نش دنیج دیز جینه منگر آونی سو اللہ وی دنیج دیز سمت لب ده یعنی معمولی ده دیماغ ورک ولوالو خبر ختمش بی خلق وی هارٹ اٹیک و تشه ہوئی یو جلکب راشی خبر ختمش دنیج دیز جینه اللہ وی منگر آونی سو وقالوا ويدوي آمنا به إيمان رولي دي منغ بدي قرآن درقتين كي بيچه وي خلال سوي وأنا لهم التناوش من مكان بعيد أو دا كم زين بيد دوي دا باراران والد حق دا زين لرينا اللي لير لري لاريوي وس حق تلاس نرارسي وس هدایت تلاس نرارسي ذكر جي دا ساج کلو جي برزخ تلار و کمزي کی برزخ و کمزي کی دنیا اللہ لیر لری تلار وقد كفروا به من قبل او حال دا جي کفر کو دوی پا دی حق با دی مخید دی مرگنا و يقذفون بالغیب اولی دوی بے دلیل خبری غیب نمورد لے بے دلیل دی من مکان بعید دلری زینا یہ دو حق نلری خبری کئی
وحيل بينهم او قرد براشي فمنز ددوي وبين ما يشتهون او فمنز داغسكي چدوي غاري. الله اكبر. ده مرق ده مرق تعريف ده ده پرد فمنز داغسكي چه انسان غاري او فمنز ده انسان اگوز استابه چی دی ته غاري ده غوی سر ناست پاست ده غوی سر محبت ده غوی سر گم شد پردرشی غرس ختم شی پردرشی اغا مور پلار پردرشی اغا خزا پردرشی اغا مال پردرشی اغا مزید چرچی نو دیدی هر سا او دا انسان پا منز که چی کما پردر اغا سر اغا دا مرک دید. یو مطلب دیدی داری اللہ وی پردر را لی پا منز دا دوی که او پا منز دا اغا سر که چی کم چی دوی نا پا دنیا که باتی شو او دوی مطلب دام دیدام آنه بگیم دن نپردره چی پردر آلا پا منز دا دوی که او دا آغا که چی دوی غواری دوی جنت غواری خلاوی پردر آلا منز که جنت بودا سنگ میلو شلت دوی حق نده من نلی کما فعل بی اشیاعین من قبل لکه سنگ کار چی کرشو دا دوی پشان خلق سرمخ کی دا دینا اللہوی دا دوی سرم دیسی وشو لکه سنگ چی مخ کی خلق سرشو إنهم كانوا في شك مريب يقينا ديوب شك فسخ شك جون جي دو تير کرده طول بشك تير کرده ايمان نو بالله الله مبارك شك قرآن مبارك شك پیغمبر مبارك شك آخرت مبارك شك طول جون بشكونه كو الله ونوز بدو ده كاميابی ده کم زينه ملوش هذه سر چلی ده سورة سبا اختتام تورسیدو انشاءاللہ پر روان درس کے بعد سورة الفاتر نشورو کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگتا دا مرگ اگر سختی آسانی کی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ لمرگ پا وقت کی راولی چی رب العالمین زمانگ نرازی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگتا دا آخرت اگر امتحانونا وارسل اللہ منگتا آسان کی هذا والله عالم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.